السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ومحترم سنة كلي ده چه يواجه ده لاسون وكان پره كولا ده شرات نظر سخد سنگه ده محترم نوکان که غټ شي که د لاس وي که د پښې وي یوازې پرېکول په دې کښې شران څه مشکل نه دی. دا نه دی لازم چې خامخا به سړی د پښو د لاسو نوکان پر یوه وخت باندې پرې کوي. البته بعضې وخت داسې هم وسي چې د پښو او د لاسو نوکان دواړه غټ وي پر یوه وخت باندې پرې کړول شي، او دا چې د پښو نوکان ډېر نه غټېږي د لاسو دا ډېر غټېږي. نو که سړی یوازې د لاسو نوکان پرې کړي یا په لاسو په ګوتو کې یو دوه نوکان ډېر غټ شوي وي یا نور غټ نه وي هغه دوه پرې کړي، په دې کښې شران څه هېڅ مشکل نشته. نو فقه کرام وایي چې په هفته کښې دې سړی نوکان پرې کوي، که په هفته کښې نه و په 15 ورځو کښې غټوالي ته دې نه پرېږدي، لکه بعضې خوندې چې نوکان غټ پرېږدي. دا مکروه عمل دي، غاړې په بندې دي، د نبوي سنتو څخه خلاف کار دي. او له بده مرغه اوس بعضې ځوانان هم په دا لاسو کښې د ګمچۍ ګوتې نوکان غټ پرېږدي. دا یو نوک، ځکه په حرم مدني شریف کښې مې یو ځوان ولیدی د روژه مات پر وخت خورما ویشله، عربو دا نوک یې ډېر غټ و، لکه په دا هسپتال کښې یو قسم باجیان شته دا نوکان یې غټ وي. نو بیا مې ورته وویل چې ته خو د رسول الله سلام په مسجد نبوي کښې هم یا او نوک دې هم دونه غټ دي په دې دې غاړې باندې دي. ده راته وویل بس څه پروا نه لري. نو بارا خو نو څه سوې نه سوای ورته وویلی چې نو پروا نه ولې نه لري. نو محترمینو، نظافت کوئ د نوکانو د پښو، په دې کښې دا نه دي لازم چې خامخا به سړی دواړه یو ځای پرې کوي. تا وایه هندي اجل 5 صفحه 385 الباب 10 10. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرۃ.